إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسطه وإليه ترجعون. وقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. الحمد لله. فمخکې کې هغه ترغیب الى الجهاد مسله ذکر شو، اثبات د جهاد وشو او جهاد باندې حکم راغی، جهاد فرض ده. نو دغه ټولې خبرې چې مخکې ثابت شوې او بیا د بني اسرائیل یو واقعه ذکر کړه چې هغوی د دې له وجې تښتېدلي وو که موږ جهاد وکړو نو موږ مړه سو. هغه واقعه وکړه. خلاصه دا وه چې الله پاک ورته ویلې د هر چا نیټه مقرره ده. نو جهاد ثابت سو، ترغیب ورکړل الجهاد ته، خلکو یې الله پاک غیرت پیدا کړ. اوس دا خبره چې کوي دا جهاد چې فرض شو، نو اوس الله پاک دا خبره کوي چې ګوره دغه جهاد چې تاسو کوئ او دغه جهاد تاسو باندې فرض ده، نو په دې جهاد کې به تاسو خپل مال خرچه کوئ. چې به خرچه کوئ؟ مال به خرچه کوئ. کوم خلک چې خپل مال او خپل ځواني د الله په دین کې خرچه کړي او په جهاد کې خرچه کړي، نو الله پاک د دې خلکو مثال ذکر کړي. الله پاک فرمایي چې دې خلکو الله پاک ته قرض ورکړو. الله پاک ته څه ورکړو؟ دا په جهاد کې مال لګول، دغه مال لکه الله پاک ته چا قرض ورکړی. نو الله تعالی فرمایي تاسو په جهاد کې خپل مالونه ولګوئ، خپل ځانونه ولګوئ. الله فرمایي او د دې نه تاسو مه ډارېږئ چې دا رزق به زمونږ کم شي، یا که دا مال موږ خرچه کړو نو آینده کې زمونږ بچي او لمسي او کړوسي او پردي بچي یې خوري. نو الله فرمایي دا فکر مه کوه. الله فرمایي ځکه الله تعالی فرمایي والله الله تعالی یقبضو، الله پاک دا یعنی تنګول راولي، دا رزق کموي، مالداري ختموي. ویبسطو، الله تعالی پراخي راولي، مالداري راولي. نو دا تنګي او پراخي د چا لخوا نه ده؟ وإلیه ترجعون، او خاص دی الله ته به تاسو راواپس. نو الله فرمایي خپل مال، دولت، استعداد، بچي، ځواني دا ټول په جهاد فی سبیل الله کې استعمال کړئ. تاسو چې دا تاسو په جهاد کې استعمال کړئ نو الله تعالی فرمایي اوس الله په دې کس مثال ذکر کوي چې خپل مال دی الله په دین کې لګي، په جهاد فی سبیل الله کې لګي. الله فرمایي ما ذا الذی، یعنی هغه کس، څوک دی هغه کس یقرضو چې قرض ورکړي الله ته قرضن، قرض داسې قرض حسنه چې ښایسته وي. یعنی قرض خور څوک ورکوي؟ کله ورور ته ورکوي، کله پلار ته، کله ګاونډي ته. که نه قرضونه خو ډېر یو بل ته ورکوي که نه. الله فرمایي قرضن حسنه موصوف صفت دی. الله فرمایي چې په قرضونو کې ښایسته قرض هغه دا قرض دی چې هغه الله ته ورکوي. یقرض الله چې قرض ورکوي چا ته؟ نو دغه قرض قرضن قرض دی حسنه ښایسته. الله فرمایي تا کبر چا ته قرض ورکړی هغه به کیسې بیرته دا قرض حسنه تا درکړي یا به یې در نه کړي. نن سبا خو د که چا ته پیسې ورکړې وایي زه پلانکی مې وواهه، پیسې راکړې خو له خیره په یخ دې ولیکي او ارمر ته دې کېږدي چې ته دې کېږدي یعنې نه یې ورکوم. خو الله فرمایي نه، چا چې الله ته قرض ورکو، یقرض الله، چا چې قرض ورکو الله پاک ته، نو دا قرض نه حسنه، دا ډېر ښایسته قرض الله فرمایي. او الله پاک ډېر ښایسته دا قرض ادا کوي. ګوره بیرته الله پاک د چا قرض، او اسلام کې دا پاور ده، د چا قرض په ځان باندې نه پرېږدي. دا د اسلام او د نبی علیه السلام او د جهاد کمال ده. الحمدلله. نو الله تعالی فیضاعفه
دو چنده بکی الله تعالی له دې کس لره اضعافا په دو چنده کولو سره کثیرتا دین هم ډېره زیات. د بقره کې مثال ذکر کی الله فرمایي کنه چې الله په لاره کې ور په ولګي ا د غنم مثال ذکر کیږي لکه هغه نه مثال بیا الله تعالی فرمایي وګی راخیزي پاری وګی سلسل دانی نیو دانه چې وکړي هغه نه وګی روخي سو وګي و پاری وګی بیا سلسل دانی سو دانی پکې نو و زر په سل سو کیږي وسوا سو سوا او بیا الله تعالی فرمایي چې ضعافا كثيره دین ما الله زیات ورکي دې الله په لار کې چې چا یو غنم دانه ورکړه الله به وسو د غنم دانه هم زیات ورکي سبحان الله. دومره دې الله کمالات دي ګوره دومره دې الله ورکړه دا دومره دې الله دو چنده کول دي وجه دا ده چې والله دغه الله پاک ده یقبضو دغه الله تعالی تنګي راولي ويبسطو پراخي راولي دا تنګي او پراخي د چا لخوا نه ده الله اول ګوره یقبضو بل قبض نه قبض بلکې بندول کمول خساره پکې پیدا کول د مقدم کړی دا په یبسطو باندې هغه باندې دا ځکه مقدم کړی چې دا پراخي بارکه سره دومره نه ډارېږي خو د غربت نه سره ډارېږي نه ډارېږي الله په دا غربت د چا په لاس کې ده الله فرمایي په دې مه ډارېږه الله باندې مال ولګوه په جهاد فی سبیل الله کې د الله په دین باندې مال ولګوه الله فرمایي خپل بچیان جهاد ته وقف کا او دین ته وقف کا الله فرمایي او دې نه مه ډارېږه ته فقیر ان شاء الله ځکه دا قبض یې مخکې کړی ده ویلی او خاص دی الله ته ترجعون تاسو به راوګرځولی شئ د دنیا والا خلکو مجبوره څه کوي راوړی که نه یعنې خامخا به راګرځولی کېږي تاسو ګوره شک ونه کوي چېرته نو دې آیات باره کې ډېر زیات اقوال دي اول مخلص د بیان القرآن رحمه الله د هغه دا خبره ذکر فرمایي چې د دې آیت معنی چې دا اصل د دې آیت مقصد چې دا انفاق فی سبیل الله دا خو دلته هغه وایي چې قتال فی سبیل الله کې ترغیب ورکول دي یعنی د خلکو ته الله ترغیب ورکړي چې خلکو د الله په لاره کې قتال وکړي د الله په لاره کې جهاد وکړي ځکه د اعمالو ته په هغه شی لګی چې هغه شی ته مقصود یې که نه نو الله پر جهاد خپل مقصود وګرځي او مال پې ولګوي وجه دا ده چې مخکې د بني اسرائیلو کیسه ذکر شوه که نه د بني اسرائیلو کیسه ذکر شوه هغوی خپل ځانونه بچ کول چې کول خپل ځانونه بچ کول د دې نه چې موږ به جهاد نه کوو موږ بچ سو او الله هغه څنګه کړه موتو الله مړه کړه که نه نو دغه رقم الله تعالی فرمایي چې کوم انسان مال ساتي او په مجاهدینو نه لګوي په فدایانو نه لګوي په غربایو نه لګوي په طلباو نه لګوي په مدارسو نه لګوي نو داسې کسانو مال به الله قبض کړي الله به شي کړي نو الله فرمایي داسې کار ځکه مخکې اقسام دې لپاره ذکر دا آیات راغی نو دا خبره دلته اوس مضمون هم ذکر کېږي لکه څنګه دا د لګولو مضمون دا ماده په مجاهدینو کې پرته یې ګوره مجاهد ور خپل مال لګوي خپل استعداد به لګوي او دا رقم مجاهد خپل مال ونه لګوي خپل استعداد ونه لګوي خپل بچي ونه لګوي خپل شاګردان په جهاد کې استعمال نه کړي نو بیا خو په دې پوه سه چې د خو جهاد مقصود نه ده که نه چا خو شی مقصود وي نو په مقصود کې خپل هر شی استعمالي که نه استعمالي خپل ځواني خپل وخت ډېر په همغه شي کې استعمالي د دنیا والا خلک نه دي دا ډېر غټ بې غیرته دي وجه دا ده چې دوی دنیا ته کار ویله ده خپل هم دنیا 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 بچی په دنیا کې لمسی په دنیا کې او چې پیسې کله ډېرې سي په دې سره خپئ چې بیلتون کې پیسو باندې بچي سره خپئ مالدار همیشه پیسو باندې سر جنګ دی د امریکا هم چې په دنیا باندې اختیار غواړي امریکا او په دنیا باندې بچی غواړي امریکا هم تل ورته سترګې پټې کړي دي خبرې ځکه سرمایه چې دغه تیل دي نو دغه رقم دې نه بعد به انشاءالله د طالوت او د جالوت قسم دې نه بعد راځي لخوا نور آیتونو کې آیت هم الله ترغیب ورکړي چل تاسو وګورئ چې د طالوت او جالوت ډېر زیات مال جمع کړی و جالوت ډېر زیات مالدار و او طالوت رحمه الله د الله درویش دیندار انسان متقی انسان د الله دین لپاره عاشق قربان کړي نو فتح الله جالوت ته ورکړه که طالوت ته طالوت رحمه الله ته که چا ته جالوت خو د جیب نه جنگ نه کنه جالوت خو الله بردار کړ وقتل داوود جالوتا واتاه الله ملک نو دا جالوت چې په جیب سره دا رزیل انسان او یو حابیل د بل قابل ده حابیل چې کوم داخل انسان و چې حلق نه ویل کېږي حابیل خسر او قابل دا قاتل و چې قاتل نو دلته دا طالوت او جالوت نومونه کې فرق وپېژنئ
نو دلته دې آیات کې لاندې تفسیر ماجدي او بل خبر ذکر کوي. هغه فرمایي چې په دې آیاتونو کې دا چې ترغیب ال انفاق ده په دې کې د جهاد او د قتال حکم تاسو ملاويږي. الله فرمایي چې تاسو جهاد وکړئ. وجه دا ده چې دغه مالداران چې کوم خلک دي نو دوی باید راولګي او خپل مال په جهاد فی سبیل الله کې ولګي، نو بیا به د دوی د مالداري حق ادا شي. او کوم نن سبا مالدار د جهاد یاد کی اوهو ولا بس هغه ده او دا وطن ټول خراب شو او دا ټول د فدایانو استشهادیانو او د مدرسو والا کار خراب کړ او دومره بد په لګیږي دا بریتور خلک دا سړی وداړي په دې باندې بد لګیږي. دوی خو ایمان نه کنه. دا خبره تفسیر ماجدي ذکر کوي چې مالدار خلک ته تعالی پاک ترغیب ورکړي. چا ترغیب ورکړي؟ صرف مالدار ده چې مالدار چې کوم مسلمانان دي دوی خپل مالونه باید په جهاد فی سبیل الله کې ولګي. دوی باید فلسطین ته مال ولېږي، شام ته ولېږي، عراق ته اوس افغانستان کې الحمدلله هر شی ډېر دی. افغانستان کې چې دي هر شی ډېر، خوراکونه ډېر دي، مدرسې ډېرې دي، ملایان ډېر دي، فدایان ډېر دي، هر شی ډېر دي که نه ماشاءالله. اوس دا موږ دلته بعضې خدای شرمولي دي، ایمان ورنه خطا شوی ده او یا الله د دین غم ورسره نشته. هغوی نه طرف غلط ده. ولا څه شی به کوو ولا څه شی به خورو، ورته خاورې وخوره. خاورې چې وخوره، خاورې وخوره چې په دې خاورو باندې موړ سي ورده. نو څه شی غواړې؟ امن راغی، حکومت هم د ملایانو شو، ملا صاحب د عالم ده، ملا صاحب د امیر المؤمنین هم ده، ملا صاحب د امر بالمعروف کې هم ده، ملا صاحب د په ګاونډ کې هم ده، ملا صاحب د جماعت کې امام ده. ټوله مشري د چا شوه؟ ملا صاحبانو شو. الحمد دا چا د ملایانو دومره واک؟ هغه ملایانو ته الله دا واک ورکړ چې کومه قرباني ورکړې ده. ګوره ښه زموږ او تاسو ملایان نه یي. نو دلته تفسیر ماجدي دا خبره ذکر کړې ده. ماجدي دا اصل کې ښه چې دا مالدار ته ترغیب ورکوي تاسو خپل مال په جهاد ولګوئ. نو دا بیا قرض نه حسنه، دا بیا ښایسته قرض ده د قرآن مجید په اصطلاح کې. علامه قرطبي رحمه الله د دې آیت باره کې څه فرمایي؟ لما امر الله تعالی بالجهاد والقتال على الحق. هر کله چې علامه قرطبي رحمه الله فرمایي هر کله چې الله سبحانه وتعالی امر وکړو په قتال او په جهاد باندې. ګوره جهاد او قتال دواړه الفاظ مختلف کړي، معنی یو برابر شي، خو جهاد کله به نفس سره هم کوي که نه، څنګه قتال هم ورسره چېرته ولګو. علامه قرطبي معنی وایي دا ده چې د نفس مقابله به کوې هغه جهاد ده، او بیا قتال فی سبیل الله کې هم جهاد ده، خو ځکه کې بیا جنګ ده. جهاد خو 13 قسمه ده که نه، ذکر به کوو په ثابتولو د حق مسله کې چې هغه جهاد او قتال ده. بیا فرمایي حرص علی الانفاق فی ذلک چې دغه جهاد او دغه قتال په دې کې الله پاک تیزی ورکوي مسلمانانو ته چې تاسو په دې کې انفاق فی سبیل الله وکړئ. چې وکړئ انفاق فی سبیل الله اصل کې دې ته ویل کېږي خبرې دا ګوره صدقه ده، دا انفاق ده چې انسان لار جوړه کړي، یتیم ته ډوډۍ برابره کړي، یتیم ته کالي وکړي، دا انفاق ده. خو دا انفاق فی سبیل الله نه ده. انفاق فی سبیل الله دې ته ویل کېږي ګوره دا صدقه ده. ګوره لاره جوړول، یتیم ته ډوډۍ برابرول، ملا صاحب ته کالي اخیستل، دا چې دي دا ښه کارونه دي چې دي دا هم صدقه ده چې ده. خو دا انفاق فی سبیل الله ده. انفاق فی سبیل الله ډاکټر صاحب دا وایي چې ته مال په هغه چا ولګوې چې د هغوی د ژوند مقصد دی چې څنګه د الله کلمه علیه شي، څنګه د الله دین حاکم شي. په دغه کسان باندې تا مال ولګو نو دا انفاق فی سبیل الله ده. ځکه په دې خلکو سره خو تا نه تعلق کړو دې پېژانده، د دې لپاره دا مال پرې لګوې، د دې لپاره ډوډۍ ورکوې، د دې لپاره مثال هغوی ته مدرسه جوړوې یا هغوی سره ته همکاري کوي، دې لپاره چې دوی د الله دین حاکموي، دوی د کفارو سره جنګ کوي، دوی د نیټو مقابله کوي، دوی د هندوانو مقابله کوي، دوی د خواهش مقابله کوي. نو په دې باندې مال لګول دغه ته انفاق فی سبیل الله ویل کېږي. ښه دا نه چې یو کوی دې جوړ کړی او کته پورته پې کېږي لوټه د لاس کې چې اوبه واخلي اوبه واخلي. یو جومات دې جوړ کړی، جومات جوړول شي دی ورونه، یو جومات دې جوړ کړی او طرف ته نه غلطه چې ولا جومات مې جوړ کړی دا اوښته وارې غاړې هم تازه کوې، امام هم په خپله خوښه راولې، بدماشي په جومات کې کوې، دا کومې نخرې هم شروع کړي دي. نه د انفاق فی سبیل الله نه ده. ګوره جومات جوړول ګوره ته ګوره خبرې انفاق فی سبیل الله دا ده. ډاکټر صاحب دا خبره ذکر کوي چې ته خپل مال په هغه چا ولګوې چې هغه د الله دین حاکموي، د الله دین قوانین نافظوي، هغه چا باندې مال ولګوې. نو دلته دا خبره چا کړې ده؟ علامه قرطبي رحمه الله کړې ده چې خپل مال
چې الله پاک امر وکړو په جهاد او په قتال باندې، اوس الله په دې آیت کې ترغیب ورکوي مؤمنانو ته تاسو مال په دې جهاد او په قتال باندې ولګوئ. دا مسله د امام قرطبي رحمه الله هم دی. بله خبر دلته تفسیر کبیر ناشنا خبره ذکر کوي. تفسیر کبیر امام رازی رحمه الله دا خلاصه دا ده چې د عملي جهادونه چې څوک عاجز دي لکه دا مالداره کسان، مالدار خو بې غیرته یې که نه، مالدار ټول عمر کې غیرت نه ده. که تاسو کله کتلی مالدار انسان غیرت کړی وایي خر غیرت نه وکړه چې غیرت وکړو ګاډي ووهه، نو مالدارو کله غیرت نه کړه چې غیرت وکړي بیا وروسته پښیمانه یې زاړي چې زوی مې لاړ پیسې مې داسې سوې غلو وتښتولم. پرې چې ودې تښتوي که نه، ولې ته ولې دا مال په هغه نه لګوې په مجاهدینو باندې، ولې د الله په دین نه لګوې؟ څه خبر ده؟ او لګیا به دلایلونه به شروع کړي وروره. تاج دا مال ډېره و، دنیا کې مال څوک ډېروي؟ قارون یا مالدار څه خبره مالدار ډېر. دا مالدار څوک موږ تاسو په تاریخ کې تاسو موږ تاسو ګورو. ابو جهل مالدار و، شیبه مالدار و، عتبه مالدار و، قارون مالدار و، فرعون مالدار و، نمرود مالدار و. دا مالدار و که نه مالدار؟ او غریبانان څوک په ظاهر یادومه په ظاهر غریبانان څوک؟ موسی علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، نبی علیه السلام، صدیق اکبر، راځه راځه موږ دې دوره پورې. نن سبا مالدار څوک دي چې هغه جهاد نشي کوي، دین ته خدمت نشي کوي. دین ته سب دومره خدمت کوي چې د مالدار پکې نوم وشي. چې پکې وشي نوم لپاره لګیا ده، بس نوم لپاره خدمت ده، یا نوم لپاره بس مدرسه ده، یا نوم لپاره درس تدریس ده، او د نوم لپاره جماعت ده، او د نوم لپاره غټې غټې بنډارونه کول دي. زوی واده به کله هوټل کې کوي، کله دا راغواړه او دا راغواړه، کښېنه ورته هسې لګې ورته ځان دې ستړی کړه په همدې به ورته الله راګیر کړي ورته. نو دې پورې مې خبره ذکر کوله. تفسیر کبیر امام رازی رحمه الله دا خبر ذکر کوي. امام رازی رحمه الله فرمایي چې کوم کسان د عملی جهاد نه عاجز دي لکه مالدار وي لکه څوک، نو دوی د الله ترغیب ورکوي چې تاسو خو عملی جهاد نسئ کوئ. تاسو کله کتلی کوم مالدار انسان فدایي کړي؟ فدایي مالدار کس کوی شي؟ مالدار کس وراګه کونه راوځي ډارېږي، بچی کونه یې باندې نه پرېږدي، شل وارې خوا دې خوا ګوري ته ورې چې وشي څنګه چله دا پیسې دې ورته په دا خوله درو منډه ورته دا مردارې پیسې چې په دې ته نازېږي ورته داسې پیسو باندې ورته موږ تو لعنت، په داسې پیسو تو لعنت، په داسې ځوانۍ تو لعنت، په داسې بچیانو تو لعنت چې هغه په جهاد کې استعمال نشي، په دین کې استعمال نشي، په مدرسه کې استعمال نشي. همدغه بچیان مې ورته سبا سردر دي، ولا زوی مې خبر نه مني، ولا زوی مې امریکا ته ځم، کاناډا ته ځم، خود به ځي که نه؟ تا پیسې خو حلال نه دي که نه؟ نو امام رازی رحمه الله فرمایي چې کله کوم خلک عملي جهاد نشي کوي نو هغوی ته الله ترغیب ورکوي چې تاسو خپل مال په هغه فقراو باندې ولګوئ چې هغوی همیشه خپل ځان او خپل سر د اسلام نه قربان کړی. فدایانو باندې خپل مال ولګوئ، فدایانو ته په باروت واخلئ، فدایانو ته القاعده والا ته تحریک طالبان والا ته مدرسې جوړې کړئ، او د امارت والا ته دوی باندې خپل مالونه ولګوئ. تاسو کلک ساتلی دي او ولا څومره چې وساتې اخر به الله درنه ختموي. دلته نور اقوال هم ډېر زیات ذکر کړي دي چې دا پراخي چې ده والله یقبض ویبسط کو ذات ما تاسو مخکې وکړو نور څه ضرورت ده. تفسیر حقاني په دې کې بیا تفسیر کړی ده. خلاصه د خبره دا ده چې حضرت شاه عبدالقادر رحمه الله تعالی واسه د دې آیت لاندې لیکلي هغه فرمایي چې ګورئ خلکو الله تعالی په تاسو باندې جهاد فرض کړی ده. دغه رقم الله په تاسو دا خبره هم فرض کړې ده چې خپل مال به د الله په دین کې لګوئ. چې به لګوئ؟ که مال ونه لګوئ د الله په دین کې، کوم انسان چې مال څومره ډېرېږي هغومره زړه تنګېږي، هغومره دنیا سره شوق زیاتېږي. چې زیاتېږي چې کوم انسان څومره مال د الله په دین باندې لګوي هغومره زړه الحمدلله پراخه کېږي، هغومره غیرت پکې پیدا کېږي، ولا چې پکې پیدا کېږي. دا مالدار نه دي. مالداره تاسو کله کتلی چې مالدار خپله قتل کړی؟ نه، مالدار یو ډاکو پیدا کړي، غل، قاتل، اجرتي قاتل، هغه ته بیا پیسې ورکوي بیا قتل کوي. مالدار خپل ټول رپېږي، خبرې کله یې خپې لړزېږي، کله لاسونه لړزېږي، کله یې غوږونه خورېږي، په ځان خبر هم نه غریب. سهولتونه کې ژوند تېر کړی که نه، ډېر ښایسته ښایسته خوراکونه یې کړي، او د انسان خو ماشین ده که نه، انسان چې چې هر رقم خوراکونه ور واچوي څه یې ترې جوړوي؟ سیخ ترې جوړوي، ګاډر ترې جوړوي، بوټانه چپړکې ترې جوړوي، نه که نه. د غوښې خوړلي، پلاونه یې خوړلي، روشونه یې خوړلي شپه ورځ همدې سره ښه خوراک چې څوک ډېر کوي که نه، د دا ساراګش هم ډېر مردار بوی کوي.
وجه څه ده چې د ښه نعمت راوړي ته خطرناک کې ورواچو ساده خوراک او ټینډۍ خوره بانجان خوره تورایان خوره لډوګان خوره بیا به جهاد کوي او ته ښه خوراکونه کوي غوښې او چرګان او سیخان او کبابونه خوري ته ورته ولاکه تور راتو کې ورته مایان دي او کړایان دي او دلته منډه کوي ورته ورکشه ورته ته ورته خوره موږ ورته توبه موږ دا خبرې ځکه کوو چې موږ ته دعوت ونکړي چې سړي بچی سي موږ ساده خلک وروره که چا ختم د بوتو ښه خبر ده حلوا هم خورو مثال ځلوبۍ هم خورو بیا که چا چرګان صدقه کړي الله دې قبوله کړي او مشکل نشته کله کله سړی وخوري مشکل نه خو د هر وخت چرګان هر وخت کبابونه هر وخت روشونه دا نو ډېر د ذلت کارونه دي خبرې بیا کله ارګی خوسای کله خېټه خوشي بیا به ټینګېږي نه بیا سیرونونه کوي کله قبضیتي کله شکر اسمان ته ختلی کله یې غوړجېږي کله معده باندې بوجي خوټېږي را خوټېږي ولې خو مه خوره دا غوښې که نه ولا د سیلې غوښه ډېره مې وخوړه بد دې کوه چې خوړه دې ورته ته به ورته ښه توره راتوکې ته باید داسې دومره کاپیران مې حلال کړو دومره پیسې په دین کې ولګول خیره نیټو مقابله کوله خیره او ځان په ټول لیست کې راولو داسې خبرې کوه ورته نو شیخ عبدالقادر رحمه الله دا خبره ذکر کوي چې دا تنګي او پراخي دا د الله لخوا ده او چې کوم انسان مجاهد د الله په دین باندې مال ولګو هغه باید اندېښمن نه سي دې ته چې ولا د الله په لارې مال ولګو د الله په دین باندې مال ولګو نو هغه به د غربت نه ونه ډار سي د تنګدستۍ نه ونه ډار سي او نه اندېښمن شي وجه دا چې پراخي او مالداري د چا په لاس کې پراخي او غریبي د چا په لاس کې الله دې موږ تاسو ته مالداري را نصیب کړي چې بیا د عمل په دین باندې وشیندو او په دین باندې ولګو که څنګه چې ورکړي نو دې پورې مې خبره ته کوله تر څو پورې چې موږ او تاسو دین لپاره پوره قرباني ورنکړو خپل مال خپل حیثیت خپل بچیان خپل شاګردان دا ټول چې اسلام نه قربان نه کړو نو موږ او تاسو بیا جهاد نشو کولی عزتمندو یا الله یا غنی ذاته یا رحمان ذاته بس موږ ته توفیق راکړه چې موږ عملي تا په دین کې جهاد وکړو خپل مال ولګو خپل بچي ولګو خپل شاګردان پیدایان کو کنه پیدې تیار وای کنه څو ته دا سره چې کنه سبحان الله تاسو قبول کې سره زمانه دا ایمان ده ته مالدار ته ورته چې پیدې ته تیاری وی یو د موډج دا چې وی دا ورته موږ ته تیاری وروره موږ ته د ښکاری لکه شودو چیزی چې کو خوند راکړي ورته او دنه بعد ته وګوره ان شاء الله شیخ صاحب الله نه بیان غره شیخ الله ویل دي حفظ الله تعالی ورای موږ تاسو امیر المؤمنین حفظ الله تعالی چې انده کې موږ حدودات جاری کو چې جاری کو کوم سړی کمالدار کې غریبي نری که خزي کچا زنا وکړه واده کو دا پس مګ باندې خخو ته دینو پوری او پتی کو باندې به رجم کو ان شاء الله چې وکړو رجم به جاری کیږي غرب چې کړه ګر خره غلنه بل لاس کټ کوله خره سو به کټ کړه خره لاس طالبان کړه تاسو به کټ کوي کړه تاسو حکومت نو شي وړنو د حدودات برخه امریکا بیا کمرې نیولې چې اوهو دوی ته ګوره خاصه حقوق نه ورکي او ګوره خځه پتی ګوري ورته سړی مولو مالدار مولو غریبانه یو څوک چې بيدینی کې یو نه پریدور دي کوم مولا ولو دي څه خبره اسلام کې هغه چاته اعتبار چې په دې باندې عمل کوي چې عمل نه کوي چې مولا نه سړي بچانه ده ګوره ها کوم مولا چې په دې باندې عمل کوي بیا خو مولا خو الحمدلله مولا ده پیغمبر وارث دی بل تبراسو دیت کې الله تعالی یو واقع ذکر کوي بسم الله الرحمن الرحیم الم تر الى الملأ من بني اسرائيل من بعد موسى دلته الله پاک واقع ذکر کوي د دې آیت مخکې چې کومه خبره ذکر شو واقع ذکر شو جهاد اثبات وشو ترغیب ال الجهاد وشو انفاق فی سبیل الله وشو انفاق فی سبیل الله معنی پوښی کنه دا نه چې ته سرک د جوړ کړو ته په سر باندې بوته وای چې ما ورته تور کړې سرک د جوړ دوته صدقه ده خالی مطلق صدقه ده چې انفاق فی سبیل الله تعریف وسوک مال د جهاد دا مال هغه مال چې په جهاد فی سبیل الله کې استعمال شي او په هغه چا باندې استعمال شي چې هغه د لپاره جهاد کوي چې د دین احکامات شي نافذ شي او قائم شي دې ډول انفاق فی سبیل الله په دې بل آیت کې دا خبره ذکر کوي چې مخکې دا خبره ذکر شو کنه جهاد هم ثابت شو انفاق فی سبیل الله دلته الله د بنی اسرائیل بل واقع ذکر کوي الله فدغه بنی اسرائیل ډېر ذلت کې ژوند تیرو چې دوی کله په ذلت کې ژوند تیرو او دوی دومره بد حالات راغلي د بنی اسرائیل دومره بد حالات راغلي چې دغه بنی اسرائیل د الله پاک آسماني کتاب وکړ تورات زبور دا ټول الله پاک چاته ورکړو دی بنی اسرائیل ته
او دوی ته په وخت په وخت باندې انبیا راغلي وو دې بني اسرائیلو ته خو دې بني اسرائیلو جهاد فی سبیل الله پرېښی و. څه پرېښی و؟ جهاد فی سبیل الله چې کله دوی پرېښی و نو دا بني اسرائیل الله ذلیله کړه. څه خلې کړه؟ لکه نن سبا چې مسلمانان په ټوله دنیا کې ذلیل دي. مسلمان چې دي دوی څه پرېښی ده؟ قرآن یې پرېښی ده او جهاد یې پرېښی ده. څه یې پرېښی ده؟ نو جهاد چې پرېښی ده نو ځکه دا مسلمان سبا ذلیل دي. نو دغسې یو واقع الله پاک موږ او تاسو لپاره ذکر کوي. خو دا واقع د مخکني امتونو د بني اسرائیلو ذکر کوي. چا ذکر کوي؟ نو دې بني اسرائیلو چې کله د الله سبحانه وتعالی دین پرېښوده او جهاد یې پرېښوده نو الله پاک په دې باندې جالوت او عمالقه الله په دې باندې مسلط کړ. او دغه جالوتیان او دا عمالقه راولګېده بني اسرائیل سم ځپل او ټکول او قتل کولې. ځوانان به غلامان کړل، بچیان او ښځې به ورته وینځې کولې او دوی به استعمالول او داسې کار به یې کو چې دوی باندې جزیه مقرر شي. مقرر کړه جزیه. نو دوی چې په دې ذلت کې ژوند کوو دې بني اسرائیلو نو دوی راولګېده او دوی ته پته ولګېده چې موږ اصلي دین پرېښی ده. څه پرېښی ده؟ اصلي دین چې موږ پرېښی ده نو ځکه موږ الله ذلیل کړي. نو موږ باید بېرته اصلي دین ته واپس شو او په اصلي دین کې چې د هغه څه ده جهاد فی سبیل الله ده. څه ده؟ جهاد فی سبیل الله. تر څو پورې چې موږ جهاد ونه کړو د دین لپاره قرباني ورنه کړو نو معلومه دا خبر شوه چې موږ او تاسو بېرته الله عزت نه راکړي. نو دا واقع الله تعالی ذکر کوي من بعد موسی وروسته د موسی علیه السلام نه. تفسیر ماجدی دا واقع ذکر کوي. یعنی دا خبر تفسیر ماجدی او دغه رقم تفسیر حقانی هم ذکر کړی ده چې عیسی علیه السلام نه 1100 کاله مخکې عیسی علیه السلام آخري نبی ده که نه؟ هغه بعد نبی رسول الله عیسی علیه السلام 1100 کاله مخکې. خو د موسی علیه السلام نه بعد عیسی علیه السلام 1100 کاله مخکې. تفسیر حقانی دا خبره ذکر تفسیر ماجدی دا خبره ذکر کوي چې 1100 کاله مخکې دغه واقعه منځ راغلی. کله منځ راغلی ده؟ د عیسی علیه السلام راتګ نه څو کاله مخکې؟ 1100 کاله مخکې. دې واقعې پوره تفسیر چې ذکر کوي هغه تفسیر بحر المحیط ذکر کوي. صاحب د بحر المحیط دا خبره ذکر کوي چې تر څو پورې موسی علیه السلام په بني اسرائیلو کې نو الحمدلله دین پکې قایم و، په تورات باندې عمل کو. چې کله موسی علیه السلام وفات شو هغه یوشع علیه السلام یوشع ابن نون علیه السلام راغی او هغه په بني اسرائیلو کې د الله خلیفه شو او د الله دین حاکم کړو او تورات نافذ کړ. چې کله یوشع ابن نون وفات شو هغه نه بعد حضرت حزقیل علیه السلام راغی. څوک راغی؟ حضرت حزقیل علیه السلام هغه د یوشع ابن نون جانشین شو. وخت تېرېده حضرت حزقیل علیه السلام هم وفات شو. چې کله حضرت حزقیل علیه السلام وفات شو نو په بني اسرائیلو کې ډېر زیات بدعت او خرافات او بت پرستي پکې خوره شو. نو الله تعالی د حزقیل علیه السلام نه بعد حضرت الیاس علیه السلام راولېږه. څوک راولېږه؟ الیاس علیه السلام الله راولېږه. چې الیاس علیه السلام الله راولېږه وخت تېرېده د بني اسرائیلو هغه هم وفات شو. چې الیاس علیه السلام وفات شو هغه نه بعد حضرت یسع علیه السلام چاته راغی؟ دې بني اسرائیلو ته دا بل پیغمبر راغی. حضرت یسع علیه السلام په دوی کې موجود و. کله چې هغوی انتقال وکړ د دنیا نه لاړ نو د بني اسرائیلو باندې هغه اعمال د دوی خراب شو. یسع علیه السلام پکې موجود و که نه نو دوی په دې باندې عمل کو. چې کله هغه هم وفات شو نبي وفات شو نبیان ختم شو نو دا بني اسرائیل په دوی کې قسم بدعت او خرافات او بېدیني او فحاشي پکې خوره شو. چې چا کې بېدیني او فحاشي خوره سي د کور واکې ښځو سره داسې خلک بیا توره نشي کوی. شي نشي کوی ځکه چې کور کې هر کار کوي د چا په امر به یې کوي؟ د ښځې په. او ښځه چې ښځه خو کمعقل شی ده. ښځه خو داسې شی ده لکه چرګه کله په ډېرانو ګرځي او کله یې بس یو شی کوي او کله بل شی کوي. ښځه کې به څه کوي؟ ښځه موږ داسې نه وایو چې ښځه کله په دین برابر دا بیا داسې لکه بیبي مریم لکه چې شی لکه بیبي مریم وي څه ښه دي. او چې ښځه کله په دین برابر نه دا بیا داسې لکه نن سبا دا موسسو ته چې کار کوي. چې ته کار کوي موسسو نه تنخواګانې اخلي او کله هرې موسسو ته خوشحاله دا ډېر بې غیرته خلک دي. الله دې موږ تاسو پرده راکړي. الله دې موږ تاسو د لورګانو او د خویندو د ښځو حفاظت وکړي. نبی علیه السلام فرمایي ان قریب د دجال فتنه به راشي. د دجال د فتنې علاج جهاد فی سبیل الله ده. چې ده د دجال مقابله نه کېږي مګر په چی سره کېږي؟ موږ تاسو لار څه ده؟
سبيلنا سبيلنا. دا د دجال مقابله چې څوک یې هغه په جهاد فی سبیل الله سره کوي. د موسسو مقابله په جهاد فی سبیل الله سره کوي. د مالدارانو د فتنې حل او علاج په جهاد فی سبیل الله کوي. د دجال مقابله او د دجال لښکر ختمول دا په جهاد فی سبیل الله سره کیږي. کشمیر په جهاد فی سبیل الله سره آزادېږي. فلسطین په جهاد فی سبیل الله سره آزادېږي. ګوره دا په نرمو خبرو او په دې مدرسو او په دې بیان نه آزادېږي. ګوره نو دې پورې مې خبره کوله چې په دې بني اسرائیلو کې خراب رواجونه راغله او فحاشي او بېحیایي پکې ډېره شوه. نو چې کله پکې ډېره شوه نو دوی باندې الله پاک د عمالقه قوم په دوی باندې الله غالب کړ. علیکم السلام. جزاک الله الله سره کې قبول کړه. ماشاءالله دې بس اجرونه درکړي. جزاک الله خیر. نو چې خو ته تیار ده ولا که څه مشکل الله تاسو سره قبول کړي. دوه ټکي الله سره کې قبول او منظور کړي. یو په وسو چنده ورته ورکړي. الله بچي خپلوان سره زموږ شاګردان او نور مسلمانانو بچي ټول نیک صالح کړي. الله سره کې قبول او منظور کړي. جزاک الله خوشاله کښ کې پر چې کله وي خیر. نو بس الله دې خلکو سره قبول کړي چې موږ سره الحمدلله مدرسه کې کومک کوي. الله دې ته وزونه ورکړي او دې دنیا آخرت ښایسته کړي. نو دې پورې مې خبره کوله چې بني اسرائیلو باندې چې کله پیغمبر پکې وفات شو نو په دې بني اسرائیلو کې مثال بېدیني ډېره شوه. چې بېدیني پکې ډېره شوه نو دغه بني اسرائیلو کې باندې الله عمالقه قوم مقرر کړ، مسلط کړ چې دا جالوت پکې و. نو هغه په دې باندې غالب شو. نو دوی راولګېدل دوی د مصر او د فلسطین په غاړه باندې اوسېدل او په دې بني اسرائیلو باندې دې جالوتیانو قبضه وکړه. نو دوی ډېر زیات تنګ شو. دوی تنګ شو نو دوی راغله په دې وخت کې خپل پیغمبر ته ویلې چې په دې وخت کې د هغه نه یسع علیه السلام بعد حضرت شمویل علیه السلام پیغمبر په دې وخت کې خپل نبي ته ویلې چې موږ لپاره یو بادشاه مقرر کا چې هغه زموږ مشري او موږ د الله په لاره کې جهاد وکړو او موږ دا جالوتیان د عمالقه ختم کړو. نو دې نبي ورته ویل چې ګوره جهاد خو پر ضد تاسو غواړئ په تاسو به جهاد پرڅ خو بیا به جهاد وکړي. دوی ته چې ولې به موږ جهاد نه کوو او څنګه به موږ جهاد نه کوو؟ وجه دا ده چې موږ نه خپل بچیان دې کافرانو بولي دي غلامان کړي دي او زموږ باندې جزیه مقرر کړې ده او موږ یې خپلو کورونو نه باسلي وو. موږ به څنګه جهاد نه کوو؟ نو شمویل علیه السلام ورته صحیح ده به زه په تاسو باندې امیر مقرر کړم. نو دا خبره التفسیر البحر المحیط دا خبره چا ذکر کړې ده؟ دغه رقم که موږ او تاسو وګورو دلته چې کله شمویل علیه السلام په دې باندې الله دا خو نبي هغه زمانه کې دا خبره تفسیر قرطبي، تفسیر کبیر، تفسیر بحر المحیط دې ټولو ذکر کړې ده. خبرې چې دې وخت کې چې دوی کله خپل پیغمبر ته راغله او ورته چې موږ لپاره مشر مقرر کا نو کیسه بیا ذکر کړي چې بیا دوی باندې الله پاک طالوت رحم الله مشر مقرر کړي. طالوت باره کې بیا دوی رشخن وایي کله وایي دا داسې ده کله وایي دا غریب ده او دوی خپل مالدار او کنه او دوی خپل بیا جهاد هم ولاړ نه ګوره. د جهاد د پر ضد مطالبه یې وکړه خو چې جهاد ور باندې پرسې بیا دوی جهاد وکړ. په مالدار سره جهاد کوي. د لندن پاسپورټ چې ورسره او د امریکا پاسپورټ ورسره په ده باندې جهاد کوي. تاسو کوم لندني کتلی چې پیدا یې کړي کوم امریکا والا هم کتلی ده دا خو موږ باندې الله رحم وکړو هسې بس مدرسو ته راوستو لندن هم پرېښودو پوه شي موږ باندې چا رحم وکړ داسې غټ نعمت الله را باندې کړی ده. زه دا نعمت مې د ټول افغانستان ته ورکړی وی چې تاسو هم پیدا یاستئ تکړه شئ دا خلک تر تښتي نو دې پورې خبره وکړو د دې آیت لفظي معنی ته تاسو وګورئ لږ وخت کم ده بیا به خبره پکې اجمالي ذکر ورته. الله تعالی فرمای الم ترى نو ګورته پیغمبر مخاطب صلی الله علیه وسلم ال الملأ یغسو مشران د بنی اسرائیل ته یو ډلته مل ډلته ملکی مشران ته ملکی من بنی اسرائیل د بنی اسرائیل نو د کوم قوم نو من بعد موسی پس د موسی علیه السلام او د عیسی علیه السلام څو کاله مخکې دا زمانه یو له صحابه اس کله چې قالو دی ول نبی خپل نبی ته دوی نبی څوک دی وکي شمویل علیه السلام انور ما واقع د لا پاتې کړو څه تفصیل کړو لنبي لهم اغا نبي دوی لپاره ابعث دوی خلکو قالو دوی ویلې خپل نبی ته ابعث مقرر کلنا زموږ لپاره ملکن بادشاه پیشوا هغه دا کارو د برسو ذکر کوم ته په دې بني اسرائیل کې چې دوی یو به نبی بل به بادشاه دا نبی به د الله د امر تابع
به د نبي تابع به چې باچا به او د باچا تابع به د خلکو پوه شوې نو باچا به بیلو او نبي به بیلو پوه شو په مخکې به واقع څه کړی مګر خو بیا هم د اورې نو دغه رقم دا باچا او دا خلیفه به چې دا مشر د به خلک ټرین کول تیارول به او جهاد به پکاو او نبی ته ورته احکامات نبی ته بشي عدل هغه ورته بیانوم دا کارو یوې قبیله کې نبوت راته او بل کې دا رقم خلافت او بادشاہي راتله نو الله تعالی فرمایي لفظ باندې تو ګوري نو دی بني اسرائیل خپل نبی شمویل علیه السلام ته ویلي مقرر کال ابعث مقرر کال انا زموږ لپاره ملکن باچا نقاتل فی سبیل الله چې موږ شو کو جهاد وکړو جنگ وکړو نو قال دی نبی ورته ویلي هل عصیتم ان قریب دا هل معنا په یقینا سره قد سره راځي ښه هل تاکید هم ده یقینا د ورته ویلي چې زر د پرد بشي پد ان کتب چې پاس کړی شي علیکم تاسو باندې القتال دی الله په لار کې جهاد کول جنگ کول الله تقاتلوا الله پاسر کې ان لو شو نو بیا و تاسو دا جنگ ونه کې ان لا بیا و تاسو ونه کې دا جنگ و تاسو جهاد غوا جهاد باندې پرس کې الله خو الله په تاسو جهاد پرس کې خو بیا به تاسو جهاد ونه کوي الله تقاتل بیا به تاسو جنګ ونه کوي جهاد ونه کوي قالوا دی بني اسرائیل ویلي وما لنا وسوجد موږ لپاره الله نقاتل فی سبیل الله چې موږ به جهاد او جنګ نه کوو د الله په لاره کې وقد یقینا خرجنا ویستلی شیو موږ من دیار د خپلو کورونو خبرې وکړه کنه و ابنائنا خپل زمونونه موږ جدا کړی شیو زمون نقصان و خدا په هغه باندې حرف دلته و عاطفه نه ده ګوره خبرې دلته استنافیه ده چې نه کلام نه شو ګوره ها دې باندې بیا تاسو وروسته پوهېږئ فلما الله فرمایي هر کله کتب علیهم القتال چې فرض کړه شو په دوی باندې څه شی قتال معنی څه کوي تاسو قتال معنی څه نه که دا بعضې وه چې ولا کله مدرسه کې کښېنئ او دا مولوي کوي بس ته کړه مولوي باندې موږ نه خلاصېږو وروره په پټکي وهلو باندې نه خلاصېږو په دعوت تبلیغ باندې نه خلاصېږو خبرې صرف په دې امارت هم اوس موږ نه خلاصېږو اوس به امارت هم رالګي امارت هم جهاد کوي موږ به هم کوو تاسو به هم کوئ ځوانان به هم کوي پیغلې به هم کوي فلما پس هر کله کتب علیهم القتال چې پس کړه شو په دوی باندې جهاد تولوا واوړېده الا قلیلا مګر لږ پاتې شو منهم د دوی نه اکثر تولوا جمع صيغه ده واوړېده دوی نه ډېر کسان الا قلیلا منهم مګر کم پاتې شو په حق باندې کم پاتې شو او ډېر واوړېده په قول ځکه دا کم څو کسانو والله الله تعالی علیم په د بالظالمین په ظالمانو باندې کله چې چا باندې جهاد فرض شي او دوی بیا جهاد ونه کوي دا هر شي دي ظالمان دي آفرین الله ورته ظالم وي نن سبا عربان ټول ظالمان دي حج ملته کېږي که نه عمره ملته کېږي خانه کعبه ملته ده مسجد نبوي په عربو کې ده نن سبا اول ظالمان او مجرمان څوک دي عرب دوم نمبر کې پاکستان ولې ایټم لري اویا کاله کېږي چې امن پکې راغلی سهولتونه پکې ډېر دي او پاکستان جهاد ونه کړ چې ونه کړ دغه رقم بل هغه نه بعد غټ مجرم ترکیه ده بیا عراق مصر شام او افغانستان هم کې راځي موږ مجرمان یو اوس موږ تاسو باندې جهاد فرض ده که نه خلک وایي جهاد ختم ده جهاد ختم نه ده جهاد ته اوس شروع سله خیره مخکې خپل وطن کې وو اوس د ټول نړۍ سره جنګ کوو چا سره جنګ کوو مخکې خالي او 50 شپېته زره طالبان مجاهدین هغوی کوو بس اوس به عوام به هم درېږي سپین ږیري به هم درېږي احمدي به هم درېږي سلوزي به هم درېږي اپردي به هم درېږي پاکستاني به هم درېږي ایرانیان به هم درېږي مالداره خیټیان به هم درېږي غریباران به هم درېږي ټول به درېږي الجهاد الجهاد لبیک لبیک سبحان الله سبحان الله الله تاسو ناره قبوله کړي د دې پورې مې خبره کوله چې اوس به ټول درېږو ټول له سر مې مخکې وړاکۍ جهاد وشو مخکې رښتیا جهاد مخکې فرض غټ جهاد سبا خبره خطرناک جهاد پوه شئ نو دا بعض کمزوری ښکاره اصل جهاد هماغه و چې کفار دلته راغلي چې کفار وباسل اوټ اوس دې نه بعد غټ جهاد اوس دا هم غټ جهاد ده دا هم وړاکۍ جهاد نن سبا خواهشات پرېږدو نټ پرېږدو دنیا پرستي پرېږدو او پیسې ګټل بس ته نور پیسې نه ګټو له لوی خو نه مړه کېږو که نه واښه به وخورو شی وخورو واښه خورو ورته په لوږې د موږ شو پروا نه کې خو جهاد نه پرېږدو شی نه پرېږدو د امریکا دا موسسې بندو له خیره د امریکا دا دسیسې بندو له خیره الله دې بس بندې کړي نو الله دې شنډې کړي نو تولوا واوړېده ډېر کسان په دوی کې الا قلیلا منهم کم په دوی کې پاتې شو قلیلا کې قول ذکر کړی د تفسیر کبیر چا ذکر کړی امام رازي رحم الله او بل قول البحر محیط هم ذکر کړی دواړه قولونه ذکر کړي دواړو امام رازي رحم الله دا خبره ذکر کوي چې دا کسان دا ډېر زیات کسان و که نه یو روایت کوي چې 80,000 او بل کې 10,000 کسان و که نه خبرې دا کسان چې ډېر زیات نو دوی کې 314 کسان پاتې څو کسان پاتې 314 کسان پکې پاتې شو
په جهاد باندې مضبوط او نور ټول بیرته واوښتو. دا خبر تفسیر کبیر ذکر کړی ده او البحر المحیط ذکر کړی ده. وروسته به شاید کې نور وضاحت او سره شي خبرې. نو دلته معلومه دا خبر شوه چې بني اسرائیل په ذلت کې وګڼه، په چش کې هغوی د ذلت د وتلو نه مخرج او علت او سبب څه شی و؟ جهاد فی سبیل الله. څه شی و؟ تر څو پورې چې ټول مسلمان جهاد ونه کړي نو دوی به چې دي د دجال په دې فتنې کې به ورداخلېږي. د دجال فتنې نه هغه څوک وتی سي چې هغه جهاد فی سبیل الله کوي. نو دلته الله تعالی په دې واقع کې دا خبره ذکر، دا واقع سبا نورم ذکر کړي، خبره نورم د واقع پر من خالی اوله حصہ ذکر کړه. نو دلته جهاد ته ترغیب ورکړه، ترغیب ورکول چې جهاد وکړي. الله فرمایي ځکه بني اسرائیل ته موږ جهاد وکړي او دا خبره تفسیر کبیر امام رازی رحمه الله ذکر کوي. نو معلومه دا خبر شو چې مسلمان باندې همیشه د جهاد قائمول لپاره مضبوط اوسېږي، همیشه باید جهاد ته تیاری تر څو پورې چې نه سبا پاکستانیان، عربان، مالداره، نران او ښځې، ځوانان او طالبان ټول موږ او تاسو جهاد ته تیار نه سو نو د افغانستان خیر نشته. چې خیر نشته د افغانستان خیر صرف په دې کې ده چې بوشکې ډېرې ډکې سي. ډکې سي او بوشکو کې څه واچو؟ پیسې، ډالر، افغانۍ. نه ډالر افغانۍ ورته په بم وله، ورته پاسپورټونه ورته په بم وله، باروت پکار دی، باروت او پیدایان د مدرسې پیدایان باید ډېر شي، مدرسې باید ډېرې شي. به دې مرسو باندې پام کوئ له خیره. دا د مرسو د خپل صدقې رالېږي له خیره، د کرم ختم کوو، صدقه هم کوله، ختم هم کوو. د مدرسې طالبان غواړي له خیره او موږ له خیره ختمونه درته کوو له خیره. او ته چې درتلو په شا باندې ډبه چې موږ شاباش تکړه سه، نور هم د جهاد خبرې کوه، نور هم د فدایي خبرې کوه، نور هم د استشهادي خبرې کوه. او تاسو چې موږ په شا باندې وډبوئ که نه امریکا به هلته لړزېږي چې یا الله خیر دا د محمد غزنوي بچیان خو بیا راژوندي شو له خیره. نو خلاصه د خبرې دا ده چې په دې درس کې تاسو ته درې خبرې ذهن ته راځي. څو خبرې؟ اوله دا خبره رااله، دا خبره ثابته شوه چې مظلومانو نه دا ظلم دفع کول او ظلم ختمول دا نه کېږي مګر په چی سره کېږي؟ جهاد په سره. مظلوم چې د ظالم د تسلط نه راوباسي په چی به راوباسي؟ بل جهاد به د امیر په اطاعت کې کېږي. څنګه به کېږي؟ امیر به تعین شوی، امیر به بیا به جهاد کوي، نو دا جهاد بیا کامیابیږي. چې امیر نه یو جهاد کوي جهاد بیا کامیابیږي. موږ تاسو امیر څوک دی اوس؟ شیخ امیر المؤمنین المجاهد شیخ القرآن والحدیث علامه هیبت الله اخونزاده. اوس موږ امیر معلوم شو کنه الحمدلله، به ته ورسره وکړو الحمدلله کنه، اوس بیا متعهد جهاد وکړو الحمدلله. دلته خبردار جهاد نه شاته کېدل دا ظلم نه چي ده. والله اعلم. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه الغفور الرحيم.